وس پمانوم د مینې خنه لګي هم مینان پما خواګه نه لګي وس پمانوم د مینې خنه لګي هم مینان پما خواګه نه لګي بس یو انسان را صدوقه کړی د زکه د مینې می توبه کړی ز په چاوس بروسه نه کوم باور د یو سړی په خلنه کوم محبت سومره کړولې او مزه پسرو لمبونی ولیو ما محبت سومره کړولې او مزه پسرو لمبونی ولیو ما نه په سحر نه مازیګر په هدم نه پروژه نه په اختر په هدم د چا د کوربه می سوکای کوله ساره نه ما د یو جنۍ کوله دغه جنۍ می په میزاش پوه شو د پاکی مینې پرې واش پوه شو ما ویل څنګه ورته اظهار وکړم څنګه پوښتنه د نګار وکړم ما ویل څنګه ورته اظهار وکړم څنګه پوښتنه د نګار وکړم چې لیونۍ ښه په رښتیا مین یم باور په ما وکړه په تا مین یم هر څه چې کیږي د غربته کیږي ځکه ګیله مې د قسبته کیږي زه ترېنه دلته مزدورۍ لرالم د سعودي عرب مسافرۍ لرالم زه ترېنه دلته مزدورۍ لرالم د سعودي عرب مسافرۍ لرالم بس په وطن کې خاپېری پاتې شوه زمانه هغه لیونۍ پاتې شوه د ماشومانو نه غوښتنه کوي اکثر زما ترېنه پوښتنه کوي په ما مین زما دلبر چرته دی هغه زما د زړګي سر چرته دی په ما مین زما دلبر چرته دی هغه زما د زړګي سر چرته دی چا ورته ویل چې مزدورۍ لتلی ډېرې اوږدې مسافرۍ لتلی چا راته ویل تا ته دعا کوله ښی د زړه نه په رښتیا کوله اوښکې اډان وي د لیمو په منځ کې لکه چې ګل وي د اغزغو په منځ کې رنګ یا الوته یو تک تور ښکارېده حال یې د ښکلي بشر نور ښکارېده زړه مې د غم سره لمبه وکړله نن یو ماشوم راته قصه وکړله زړه مې د غم سره لمبه وکړله نن یو ماشوم راته قصه وکړله زما هم دلته کې مرۍ وچه شوه د دې جنۍ په جدایۍ وچه شوه د زړه مې یو ساعت وتلې نه ده ما چېرته خدای ګو هېره کړې نه ده مسافرۍ څومره بې خونده کړمه پردی دیاړۍ څومره بدرنګه کړمه وس مې غمونه په سر نور پراته دي بې وسه پلاره هم د مور پراته دي وس مې غمونه په سر نور پراته دي بې وسه پلاره هم د مور پراته دي زما د لاس نخ سنباد ساته هغې ته وایه د ځان خیال ساته کله ناکله یې وارخطا کوه ای لیونۍ ما ته دعا کوه ځکه چې دا مسافري ګرانه ده بې له تا دلته زندګي ګرانه ده ځکه چې دا مسافري ګرانه ده بې له تا دلته زندګي ګرانه ده ژوند دی تیریږي د غمونو سره ګلرنګ یې ډېر د ارمانونو سره کله ناکله څه ټپې کومه زه اکثر د نیمې شپې کومه عمر چې تیر شي اشنا هېر شي عمر چې تیر شي اشنا هېر شي ستا د قسم ووي چې ما هېر نه کړې مینه نه به بیا روغ کلي ته لاړ شم نه به بیا روغ کلي ته لاړ شم نه به هغه جانان په سترګو ووینمه ما ته بلا بلا قصې پرتې دي زموږ تر منځه فاصلې پرتې دي که ژوند وفا وکړه له در به شمه در څه میلا په زوړ ګودر به شم امیر سالار سا عجیبه کړې ده امیر سالار سا عجیبه کړې ده د خپل نصیب